میرا نام جانزیب ہے اور میرا فیوریٹ افغانستان ہے اور میں خود افغانستان کی ہوں اور کل کی میچ جو انشاءاللہ افغانستان جیتے گا اور کوشش کرے گا وہ لوگ حضرت اللہ زازے بھی افغانستان کے ساتھ اعزاز محمدی بھی ہے میچ ہم تو ادھر دکان پہ دیکھے گا اور ادھر لوگ بھی ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے ادھر دیکھتا ہے افغانستان کی فیوریٹ سارے ہمارا دوست آتا ہے میرے ساتھ ادھر دیکھتا ہے دونوں بھائی لگتے ہیں دونوں مسلمان ہیں لیکن ہم افغانستان کی ہے نا اسی طرف کرے گا افغانستان کی زمانم شراغاله زه د افغانستان یم انشاءالله موږ خو په دواړو خوشحاله یو چې پاکستان وګټي که افغانستان دواړه زموږ ملکونه دي چې کومې وګټي موږ خوشحاله یو افغانستان زموږ مینه ده او زموږ وینه ده د خیر داسې زموږ پاکستان سره مینه ده زموږ پاکستان دواړه یو شی دی موږ له چې کومې وګټي موږ پرې خوشحاله یو د خیره سره زما نوم مطیع الله دی او افغانستان کې د ننګرهار یم موږ مکمل تیاریانې کړي دي او میچ به ګورو انشاءالله د خیره سره بس دا به یو چې بس ټیمونه خو زموږ دواړه فیورټ دي او افغانیان دي افغانیان به سپورټ کوو او انډیا سره چې بیا پاکستان سپورټ کوو او خوشحالیږو په دواړو باندې اوس افغانستان ټیم چې دی نو به اوس سپورټ کوو زما خپل ذاتي راشد خان خوښ دی پاکستان کې مې بابر اعظم نه بس همغه ټیم دی همغه کلاړیان دي بس جذبه همغه ده د خیره بیټینګ خو به زازې ښه کوي حضرت الله زازې هغه بیټینګ وکړي نو انشاءالله میچ به ګټو